قطعنا يا ادم اغطى طويل ما قطعتنا جيبي وما في إنسان قليل عن مثلا مدينة مدلي ولا عاوز بفتشار تراست فانا كمان سنجا دو مخي مطلب سنجا تشالو دو جبي جدا چاوي زما را دوا جبي کاري ظالم ولا ز خو تاسو د پړپوس نه مینا کوم په خدای یقین بکواس مکوه نه نو زه خو تاسو دوا جبي ولا که تاسو ما چا سم دوا جبي نه دي چلاولي زما حقیقت کې ریل ما دوا جبي انسانان نه لګي مرګرو سپیډ چیلنج دی تا تا ګوره تا تا زه ریل کې وایم دلګه تاسو ګوره زه یوې جینۍ سه اوسه پورې ما نه غلطه خبره کړې نه مې دوکه کړې په ما دې څوک ثبوت کړي ما سره ډېرو جینکو دوکه وکړه اخر واجه شپږ درې کسان ګورو ګلونه درې لولې کسان ګورو مرګرو درې ګلونه دي تري چې به فلاورز دا تندې تندې ووم ما نه نظر درې کو ګلونه چې دي به دا مرګرو تندې تندې دې دیوال ته ووم بیا څه وو شکل خراب خورشیده چا اوس د دې خبره ده یو کس بل ګولولې مننه اوس والله دا ما باندې د زړه نه د ځان نه را باندې دا ګلاله قسم دی دا دینې 1500 کسان ناست د ځان نه را باندې ډیره ګرانه ده خو چې حرام توپ چالو کی ورو را بس به میا را کا بو واو مرګرو ډبل کی پلی او کای څوک ډبل کی پلی کای زړګا ډبل ډبل کی پلی کای لایف شیر کای ډبل کی پلی کای شو کنه دا نه ما خپل بدل وان نه غستو زما وختي راسه دماغ تا خراب دي اغه قاتل در سره کوم یاد بساتي نه شي پلی کا وې زره تا پروت ان دا وګوره د سیم مست جوړه مې د تا چولی په ایمان چی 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 څه کوي ما په دې جوړه چولی او تا په دې جوړه کې په ما پنیشمنت وګوره غم د اختر په درې مروز تا په ما پنیشمنت دا جوړه کم ځای کې مزه کوي زه تاسو کا خپل ګم ګوره غلطي خبرې بونه کوم چې بیا به غلطي خبر تا جوړه تا ته پته شته دی جوړې دوه دوه خو به نه دي هغه کې ډېره مزه کوي وخه هم ده یو د واده شپه هغه کې د سجا مې ډېره مزه کوي یو بالا ګلالای یو د واده درې ما څلورم اوراس چې هغه کې ډېر خوان کوي او د اختر پورا چې میړه خبره وره اختر پورا چې دی میړه کور کې وغه ته د قسم مست جوړه واچې به ډېره مزه کوي لکه کوتره په دی غولي کې ګرځي کړه پکړ پکړه پکړ پکړه پکړ ها بیا او دا ته وګدو پوند سندلې پخ پوکړ یا د سچې نو سر ټاکيږي چې په دی زمکا کلی تا وکلا ځې کلی خو سر خوړلې زړګام خو مسافر سرم پکې سپین شو کلی غم چې تک کلی غم خدا کوي د خدای نیک بخت د پدرې مغرز ورغلی کلی کې او درې مغرز درې ورځې دوبه کې او درې ورځې کلی کې او دا خبره د رښتیا ده دا خبره زه کول علي ته ډيري د مينې خبره کوم پته نشته دا مينې کې چا دوکا ور کړی که څه ډيره لری لری تختی چې ورته وڅکا چې به ورته وڅکا مړه لا خو سی ولس بجې دي لاس بجې دي رښتیا دا میوټ دې کړه لام کڅه چاله دی ټولو ته سلام دی درګه څه شوله بله لاړه که څه هندوانه وخوره که نه هندوانو باندې م هم زړه شین شو زړګه سم بنګي کار یې دا څه وی یار زه تر ته بنګي کارم د خدای نیک بختو زه خو ډېر ښه انسان یم مات برو تا ته خو زه بنګي نه کارم زړګه الله دې آباد لره چې موږ له دې دومره عزت ورکو کم از کم تا ته خو بانګي کاره شوم کنه چې به مره وباسه او یې کنځل منځل دلته ونه کوي زړګو چې زما مینه ستا په کار نه راځي ما لجا اله سټریک مې باجا شو لکه سټریک خو مې جوړ کړی یم نه که چوکیه څنګه والله سور کې الحمدلله چې 178 والے مانه دا چې 178 زړګا ته ما سره ډیر وخت نه ګرځي الله دې آباد لره چاکلیټ په شانتي خوږي دا څه یار
څوک کوئی د چاکلیټ پسند خوږي او څوک کوئی د زوزخ د اور په شانتي لمبا وي پته نشته چې د چا خبره ومن مونږ دی وکړو مونږ می څنګه د خدای نیک بخته ما کینه پرون راغله مدینه نه پرون راغله ما خسور کې الحمدلله بازان د ګران نو صاحب کو یار والله ډیر ډیر سوالونه مې وکړه خو الله په هغه ځای کې قبول نه کړم والواله کده جنت البکی ته مې وولي پوه شولې مطلب خو قبلېږم بلانه ټیم به پکې لالهګي پوه شو په دغه ځای کې چې قبول شم زړګا والله که نه د هر څه نه به بېغامه شم نه به راپسې وروسته ګناه یي او نه به راپسې وروسته څه شی نه به راپسې وروسته بد یادېږي چې بد دې کړي چا څه په دغه ځای کې قبول شم بس کوشش کوم دا مې د خیره ساتمه نهمه عمره ده زم راځم کوشش کوم خو چې اوس الله ته منظوره شي خدای مې دې په بل ځای کې نه قبلی پوه شولې په دغه ځای کې مې د الله قبول کړه جنت البقیع ده که څه نه نامې ده دې ته به نامه یادې تورې ګلالۍ نه تپوس کوم جنت البقیع والله دغه ځای کې سوال راته کوو چې په دغه ځای کې دوا راته کوو چې قبول شم په بل ځای کې نه په بل د یو ځای کې هم نه ځم زندګي مې دغه ځای کې یو ځلې مې کتلې په دغه ځای کې مې زندګي خوښه ده څنګه چې بس دغه ځای کې پروت یم غم نه خلاص شم خو وخت دی زړګه ښه جنت البکی تا لیدلې دا عمرې مې نه نه هلته کې خو سړي نه ښځې نه ځي خو پر ویډیو کې مې کتلې ده رور راله ویډیو جوړه کړې ویډیو کې مې کتلې ښه بس ما خو ځان ته ډېر سوالونه وکړه خو الله بلا نه یم قبول کړی نو هلته دا خو د الله کارونه ګوره که زه خدای پاک په دغه ځای کې قبول کړم دلته په ما باندې داسې پنشمنټونه کوي په ما کله ته مخ تورې کله ته څه کوې نو داسې خو تا خدای هلته نه غواړي خخ مطلب زه زیاته کوم زون چې دا سټ دلا مات کوم الله پاک چې کوم خزه لایپونه کوي غیله سر ماته و پوه شو شکیلی زه په صحیح لایپ کوم ته خو چې چا سره به سلور ګلونه پورا کوي کنه مانو دا ست بس ده سلور کا سات ګلونه ولې چار ګلونه یار سلور ګلونه راته پورا کوي یار ټریپل ده کنه چار ګلونه دي کنه نو دا اوس وګوره څلور ګلونه تاسو نه ولې نو ماته به دوا څه وکړي چې جنت البقیع کې دی الله پاک مرګ نصیب کا یو کس بل ګل ولې بل کس دی نه نه بل کس دی کنه هاو کنه اوس ټریپل دا زړګا ټریپل کې درې زره پلی کوي مانا نه قربان اوس ټریپل دا زړګا ټریپل کې پلی کوي لاز دا پلی کوي ډبل ټیپ وکړي مانا نه پلی وکړي ملکه ملکه ट्रिपल द ट्रिपल के प्ले का जड़गा वालेकुम सलाम मरगरो मिल के ट्रिपल के प्ले ट्रिपल के प्ले कई अलका दाचा चला अपना बने और शो नाला बंदा गानो पर ट्रिपल के ना प्ले का वही यार वाला चिता सुमात आजार का वही का नम वाला खुदे पे पदवा कबले वालेकुम सलाम तोलो तो सलाम जो इतना टूल लासुना उचात कई चला मैं बस जन्नत अलबकी की ور وروش ماری یو پکې زما نصیب هم پیدا کړ ټول د قصلا سونه دوا راته وکي زی درې سو درې نیم سو کسان است ټول دوا وکي ته زړه نه بل ځای کې چې مرګ نه خو بل ځای کې مې د الله پاک بوقرم نه چې خوله کې مې غاخونه نه او دوسی ګرځم خدای مې دینه وجنه چې صرف د جنت البقیع کې نه ټول دوا وکي ټول سلام مکه وای مړه سلام به دوا راته وکي د سلا سونه راولېږي چې جنت البقیع کې مې د خیره سره تختاشم والا دی کوم د خلکو زړه بادیږي قسم دی څوک پکې دوا نه رالیږي یو نیم کس پوش چې دا به والی جنت البقیع ته ځي پوه شو ملګرو ټول ډبل ټیپ وعلیکم سلام ایوری ون ډبل ټیپ سخ ارمان مې زړه دی کنه بس خدای پاک د لارو ارمان مې پورا کو د موټرو یې پورا کو د ګاډو یې پورا کو د پیسو یې پورا کو د کور یې پورا کو د ځمکو یې پورا کو د هر شي بس دغه یو ارمان دی چې هغه د اکبر باچا په شان دی دغه څه چل وکړم چې خالي لاسونه لاړم پوه شو خبره وره ګلالۍ په دوه سوه کې ته څه شی غواړې
ولې چې زه پتا حزه اوس مړی. په وین پنشمنت کوم. محمد محمد ته وختي کم زیني اوس تا ته بدل تا ته دا پنشته و محمد. ولا تا اڅه و چې د خزي د یو وختنه سل مکرای د دې د یو وختنه درې سوه مکر دی پوه شولې دومره مکرای اوس شروع کو کنه قسم درته خورم چې ته ولا په ډیرو خلکو ځوانانو په ډیرو خوخو ځوانانو کورونه وران کړی پنیشمنت کړو د په ما و دې مخ کاته تور داسې کړو مرګ داسې مکرې شروع کو اوسې داسې مکر شروع کو اور بیا را ته وی پاسه مخ وینځه داسې پنیشمنت دې په ما کړی دي اور ما نو څه خو شو صحیح نه کوم راته ویل د خدای نیک بخت تازه شای به مخ باندې ځلې او داسې ټوپونه وال داسې ټوپونه وال ته وی چې ته د واده دې چې زه په یو په ولاړم ټوپونه خو زه وامه چې اوس تا ته پته نشته ما او انسان کې ډېر فرق دی که نه زه خو ځناور یم خبره واوره هم انسان او ځناور کې خو ډېر فرق دی که نه ته خو انسان یې که نه زه کبره ولاړم وختونه شادوګانو ته مې ډوډۍ اچوله داسې کغېدل را پسې پوه شولې شورتي مو نیوله شورتي مو نیوله کامه تا مالا ویډیو کړی که څه نه ګوره دغه ستا مینه ده ملیکا اوکی ده اوکی ده برو تا مالا ویډیو کړی ده ناشا ټولو ته سلام مې لکه سکرین وټه کو زړګا ټول سکرین وټه کو یار مننه نامي هغه تلې پرولې سکرین وټه کو سکرین ټول چې څومره کسان ناشته ست سکرین وټه کو هر کارو ټول ډبل ټاپ کوي دا مننه زړګا الحمدلله وایه څه خو وایه کنه څه خو وایه کنه خدای دې خکه چا چا نه نه باندې شوه زه تر هغه پورې سنه شمې له سو پورې ما پتا پنیشمنت نه کړ پنیشمنت را پورې سارا پورې نه شي کولای چې سارا پورې ناشته مولا کرا باندې وی کی زا چیلنج دې دلا پنیشمنت نه ټیپر سر مولا دا زیاړه جوړه ته ستونه مزه کوي په ایمان دره کا دوا کا سان ګورو نو ولې زړګا دوا ګولو نه چا سره یو بل ګول دے یو بل ګول دے یو بل یو بل دے کنا سر اب دوا ګولو نه یا لکا یو بل دے پورا شو نه پوي ګم زړګا ز په کمنټ نه پوي ګم ته دا وډ کیا وډ کای کا و لکی ک جی نه تم رو غت کمنټ وکه زړګا ز په کمنټونو نه پوي ګم یا مانن سرخان انا مرکا روډا بل کې بلیو کې ما ٹرپل لے لا مرگر ٹرپل لے لا وہ چار ادراز وہ کنگ کنگ را والا مرا گا کنگ تا میں لائف شیئر کو گا کنگ جی تر آلے ریل کنگ دے کنگ دلی دلے کنگ دے ماں سے عمر گا رہے دے گا لائف میں تا شیئر کو گرا لے وعلیکم السلام ټولو ته سلام نظرګا مینا پوزه وګدا دا چا پوزه وګدا دا زما پوزه وګدا دا کده دی پوزه وګدا دا هغه دومره ماستا جوړه دا په ایمان چې دومره دس خو سارا څوک جوړی کی نه محمد را تاسو کل دې ته زه ډیر نه دا کی کوم کنه چې لګ ډیر برش وته ولګم دا به ما نه استمره وراشي پنیشمنٹ بس کے پوین پنیشمنٹ تا ٹیپر پسار پنیشمنٹ دا غو تو گیم گٹا یا لکا تا دا غلط پلات کمنٹو نہ مکو چوکری گورا چوکری گورا زد من بے راگ دم گورا ز چ نور خلق نے مز گورا بے سڑائی سری کو مو چیز سڑائی مشاور کم کنا پو یوٹیوب پہ مردن نہ کم پو فیس بک پہ مردن نہ کم پو انسٹاگرام پہ مردن نہ کم پو سٹاپ نٹ پہ مردن نہ کم پارزے مردن نہ کڑائی بیا خا
سید ولی په شان دی به مشهور ګرځي به زما قصې په میله کې مدارینم کوي وی میر غضب د پاره د وی کار کوي اسې دا جنې را سناسته د ګوره ګټ وټ را بنونو غلط پلت شین راونه لګي ورځه به د ساړه د سیمه مشورو ما چې سم مرڅتي مشهور ګرځي ځان خبر کا زه جاړه اوس په جاړه شولې وکاسان دی ګلونو د سې صاحب د خبرې په څیر بو کما غ بو کما وین کوم به در باندې ما اوس دومره پنیشمنت او شی پنیشمنت کا په وین پنیشمنت د ټیپر سر وکا د ټیپر ته ته خو دغه وکا کنه وین زه 2000 خو پورا کا 2000 خو پورا کا وېش کر زه ته پنیشمنت کوم زه ته وین کا د ته پنیشمنت قسم ده چې د تکو مې ته 2000 پورا کا زه زه میکا وتا نا کومه وتا چیلنج دے دتا زت با خبر کوم ته 2000 پورا کا زدا تا پنه په ټریپل کی پورا په بوستر کی پورا په چی شي کی ته پورا کې پورا ای کا زا ما سره ته شپانی ټول ناست نو بس به غلی کی نه به پونیشمنت نه قلار شګ نه سپیګ می دی به ما تم ګوره اوس د پسې لایب شیر کوم غر کوم دی بیا زتا تا ناستی مزه تیو کا زا زه جاړم والی جاړې نو اوسه پورې خو د غلط پلت کمنټونه کول ظالمه ته خو سمه پټاخه یې په ایمان پاکستان کې را باندې ته څه شړا کرته ته خو همداسې یم کله ماته وای د ډیجړاګانو ډاکټر له لاړ شو کله وای د پلاني ډاکټر له لاړ شو کله وای دا چل دی ته راسه میلاویږي زه اوس ټیکټ کټ کوم درځم په ایمان ستاره یو خبره ماته اوس پراټ کاری دوه راته کاری ولی ما څه کړی دی بکواس مکوه نو خو ته هلته هغه وکړي کنه ته ما بله ورځې زه ایسته ګیم نه لاړې نن ما له ژړا راغل دی چې ده په ما پنیشمنټ کړی دی ده په ما پنیشمنټ کړی ته وکه ته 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 ما ته ووایه زه اوس والا ټیکټ کټ کوم بوم کې بازار غلې تم را در کې نشته چې ته ځان ټیکټ ته وای چې زه تاسو ملاوي غم وست ترزم د په ما پنیشمنت کړي مرګرو هاي هاي آ جړام د دانا وی جوړا مې دا کنا او د په ما مخ تور کړه دا وګورې کو ته مې تور دوستم لمبر را کا کر اس وقت لمبر څه کا زړګا څه ناز اقبال خو نه مچ ناز اقبال چې دا نمبر پر تو محمد چې یاد بساته اور تاسو ته پښتا یو سپم خبر اور نو جوړا کې نه تا ته کو ډیر دزماران وکنا دزماران د تا نه څه شو اور بیا را لویل چې ما ته سوري وکا لکه زبوز د ته سوري کو ما دی د ټوخي بوتل تا والے بس سو رہے نا کہ سو رہے خوب تک چنگا نا کہ خزا سو رہے ہو کزا مر گورو ما تپلے خزا مشکل نشتا کہ اس میں دتا دری زرا پورا کو بے خوب سو رہے کہ کنا کہ نہ مانا سو در تپلے میں کیدا چرتا یو لی ونے اون تک راغا یو پلے دتا ہوگا خزا پلے پلے پرے دا کنا غما تول پنشمنٹ مکو زه تا ته څه وایم چې اوس تا ته زه ووایم چې اوس تا باندې پنیشمنت وکړم ته به ماته سوری وکړې ولې دا کمې خبرې سوری به زه تا ته کوم خبرې خبرې خو پرېږده که نه زه تا ته پنیشمنت زه تا باندې کوم که نه خو ته ماته به سوری کې سترګې مو وکنه غر کې هم سلا د نیمو خپو نه هم خلاصې ته چې وختي تختې دی او زما آی ډي ته ما زه راځه خو رس په دې راګېره کړم دلته کښې څوکه دغه بیا راله سوانې ولې وتښتېدې زړګاه ته ولې وتښتېدې خیر ده دا سپورټ ته لاړ مړه زه په وتښتېده نه نه زه سعودیا کې یم زړګاه زه دوبۍ کې نه یم زه سعودي عرب کې یم سعودي عرب په دې ځمکې پروت یم تقریبا لس کاله مې وشو زه دوبۍ کې نه یم زه سعودیا کې دا دوبۍ کې ده دغه دوبۍ کې ده زه سعودي عرب کې ښه
مانا نه زړګه تا خو گیم هم لگاوله زړګه مونږ ته 24 تاریخ ستا خپل گیم دی نو مونږ ته سلا پلی کی خبر اور اوس چې زه په تا باندې پنیشمنت وکم اوس په دې ساته و ما ته سوري وکي ده کومه خبره؟ تا کومه خبره بل ورځ چې دی لایف کټ کړی وي تلی مانا نه ای نه مانا نو چی شي پنیشمنت وکړه تا ته پر 2000 مینه ته ویل 2000 پورا کړه ته پنیشمنت کوم او وین مین پنیشمنت دی ستا د 2000 زور هم اوس نشته تبا مالا پا 3000 پنیشمنت راکے زبا تالا پا 200 300 400 پا وین پنیشمنت لا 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 زدا کار کوم دا کار با پری خود اس کوٹا زکا چی تاکی بے مستی رازی تو بے زمانگ ریکویسٹ دیکنال کہے کہ کچھ شاپی کے نا گئے پنیشمنٹ تو بے زمانگا ریکویسٹ دینال نا گئے پنیشمنٹ زرہ تو بے 2000 پورا کا چی 2000 دی پورا کو تو تا کو میں زما خبر اور تا مالا پا 3000 پنیشمنٹ را زما پا وین در کوم زا حالا والے پا وین تما تا ای لب یو وے تما تا دسی چن غلا می شوی دسی پا نامی می شوی چیز تا تا پا اغبانی پنیشمنٹ و کام خزت تا ما تا ہوا ہے دری زر را تا ہوا ہے زتا سا مینا کام دا زرنا دا زرنا دا سی وٹا کام خیر دا زرنا مٹا کام دا بارا زیر سی وٹا زو ولا اوز دا تا پنیشمنٹ کام چی ما پا خرس وارا ہم دلتا خر را پیدا کام دا تا پیس پاری گم زا اخیری زلر دیم پنیشمنٹ نکے اخیری زل دتا نا زد تا بار بار ہم خزا ای لاب یوم را تا موایا دو سر تا ہوا ہے زرگا از ما توبہ دا زتا سا غٹا مینا کو بس اوس ته ته پنیشمنت کوم په چی شي د تاسو ډبل ټیپ کوي دا د سره خبرې نه کوم مرګرو ټول ډبل ټیپ کوي هې ډبل ټیپ وکي دا اسې لاګیا دا ټول ډبل ټیپ کوي نه ټول ډبل ټیپ کوي 2 منټه د پاره ټول ډبل ټیپ کوي ټول سکرین وټه کوي ما څه خبرې نه کوي ډبل سپیډ چیلنج راغی مرګرو درې ګلو نه دي مان نه درې کا درې ګلو فرندز 3 فلاورز یو کس بل ګلو نه وان اور دی یو بل یو بل یو ګلو نه یو ګلو نه نه وای کس ګلو نه نه یو بل دی مانا نه یا خو چې پیدا نه وای یا وین پتا نه وای ما تاسو ما ویډیو غانی ولې دلی ارګرو ډبل کی پلی خبر ہے کوا کنا پسڑ دے در دانگم گورا والا دا دماغ بنا ٹھتے ہائی چاو تا بوسٹر والا علا کا ڈبل دے زڑگا کا چوک پا کی ور جا کے ہوئی اوکے دا اسی بوسٹر ہے تو والا واز دا دق صدق شیر ہے واز نور وز چرشتام 2000 ته پورا کا زړه ته پنیشمنت کوم ته مال څنګه سخ پنیشمنت راکې ته کوم ته 2000 پورا کا تم را زور لگا ولا زری پورا کړ زر دی ته نور پورا خیر خوده مننه محمد قربان مون ته یا ویلا بډو نه وایو ما ته پنیشمنت را بنو اوس خو ته ما زه خبرې وروشته ده که ته به پنیشمنټ ده څنګه به کومه سرمن به در نو پاسه اوس که تا د دې نه بعد تلی اوس به زه نه منم ولې به نه منې لا یو منټ ده د خدای لږ وخت دی ولې به نه منې ستا خوښه ولې به نه منې دا یو منټ دی یو منټ به ستا لپاره ای زما لپاره نه دی خزا مشکل نشته تا خو ما ته ول زه تاسو خبر نه کوم دی پنیشمنت خو سره شته نه بل په گیم کې چې خبره دې چالو کړي بیا پنیشمنت کو مرکر ډبل ټیپ وکړي فول سکرین وټا کا ویا لکا والا دوا دوا نیم لکا کی دوا لکا دوا نیم لکا تمام نه دیرا سوال سپیچ
سپی څنګه غاتی چې ته خپې نه مون دا کمنټ څنګه بنديږي؟ کمنټ د سیکا کنه دا سکرین د سی وو واسي ته به ختم شي کمنټونه د سی تور غزي وي ته تو دا خو نه بندي والے کمنټ کې ته څوک بیا څه وای کڅ دماغ خراب ایم کمنټ دا وعلیکم السلام صاحب علی خیم کمنٹ بار تا خالا کولی کی جدو سی بان کا بان دے کا کمنٹ کانزل کئی کچھ کئی اے کانزل مکا ہوئی کانا دا خدیان ایک بختو اللہ بندگانو سوک دو تنا پارام نشی پاتی که دلار ساڑی تا کانزل کوئی دا خدیان ایک بختو تاسو نا چی شای خوری غریب زان لناس تا دو روپای گاٹی تاسو منی چلا اور بالیگی یو زما په خپلو سوټې تلی دی کنځلې کوي پوه شو وینا کوي بد پې لګم کنځلې مه کوئ دا ښه کار نه دی دا ګوره ښه چې کوي ده دا خبرې مه کوئ زه اوده کېږم زړګی بیا به سبا په هغه پنشمنټ یې ګورو اوس راله خوب راغلی بلاک به دې کوم بلاک مې کوه چې بلاک کې مې پنشمنٹو کا بیا بدل ما بیا میچ پلے کو تا تا چپا تا بلاک کے بلاک کا پنشمنٹ کے کنا کوم کنا پنشمنٹ ہوا نہ ٹے پرا پنشمنٹ کو دی زلا دی تغمر کڑے تے نواز شریف پر شانتی آصف زردار دی زانہ جڑ کڑے اے سوانی چپ کې نزه دل پنیشمنت ور کوم بیا به خبرې کې لامه کو سوانی خبره واره ولی ستا ستا څوک ستا نه څه ستا ستا څوک ستا نه موږ د تخرونه کارو ک انسانان د تکارو تر ډاره کوزه شو سلام دې مو نه چو ما ته و نو نیکه می دلته نه استه قبر نه راوته لاسې پروت ما پنیشمنت کو شکیل کنه پنیشمنٹ وای از ستا پنیشمنٹ اور مت خ پ پنیشمنٹ کا لس جوٹی اخرا پر دروازہ کینا ہاں لس بازنگڑے واڑا وا ہاں او د د گاڑی چت تو خی جا او ویزلی ونیم زوالے وی ونیم زو خ پ خود مس عمرے نہ راغلم خ تازہ ما خ پ مزو کی خزا عمرے کرے بیا لو چتا و یلا ک کرے دا غره اوچات نه کوي چې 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 دا کینه نن تر کې نه ونی پاله د سپورټ شته تا بارو کلا سو کوم مراخي جوا نیپاله په بالا اولم مړي پښتانه چې تر وخه جو لا مراخي جو سو کوم پنیشمنټو کې دې زما بیا بروخي جې ورګه دې زی ته خېجو ما سو خېجو ته شکیلا زکو زیګه ما پنیشمنټ ته ځکه کوم کنه تخلاصې د ما مرګره انو جلا हाय अनुज तुम पजी ले पनिशमेंट को पैदा हुई कैसा गुजार दिए यार तुम ईद पे विश नहीं किया अनुज मेरे साथ है हैं तुमने ईद पे विश नहीं किया तो फिर पेट खराब गई पता है मैं किस किस को विश करूं यार मैं तो खुद ही विश बन गया समझ करो उसको मैं पनिशमेंट करता हूं मैं खुद ही विश किसको मैं पनिशमेंट करता हूं सिर्फ दाता पिंजो जूठे हुआ हां पनिशमेंट लस जूठे बकरे लस आओ ना मुर्गी की गुलाले संग सुप्री टोल डबल टैप को इधर का तुमरा कसा नाश्ते से चालू सब कसा इधर डबल टैप टोल डबल टैप को एवरीवन डबल टैप एक मिनट है इसको मैं पनिशमेंट कर ठीक है कोई बात नहीं है डबल टैप नूरा क्या बात नहीं है तुम्हारा ये पनिशमेंट चेक करो इसका वर पुलाव का पुलाव शू पलरिका ओए पता कलर का लांदे में खुश है क्या कहता नहीं मन फिर डबल टैप भाई हुआ ना मनम गाइस डबल टैप करो रे लांदे में उड़ी का ना खुदा दे घर का कर रसम ना बे गिरता ते मना दे हेलो दिस इज पनिशमेंट बट अट कोमा गाइस नाइस जना मना वास लग गया होता गाइस डबल टैप करो गाइस एवरीबॉडी डबल टैप टोल डबल टैप कई वो पनेरी का ना पचंगा रे केला आ रही है घर का उड़ी में
मेरे को तो लिखा नो साउंड डिटेक्टर अलग का कब से आते हैं थैंक यू हाय कजान गाइस एवरीबॉडी डबल टा और जो इज चल अपन इसी यार से सच्ची वजह से जैसे वो का मोटर गार्ड है को क्लियर लाने तो मोटर गेट को मैं ना चला शांत से सीधे सीधा संग है तो सीधे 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 अरे ओ सो ओए बेचारा गिर गया गाइस चकीला हमर से लास्ट जिस ए गिर गया क्या कैसे हो ठीक हो आप कैसे हो गाइस टू मोर फ्लावर्स दो फूल गाइस दो फूल दो फूल अलग अलग बंदे गाइस दादरे में पेरा रचे तमा गुर्दे खुदे दे थपाका फिर में माते कछो अरे ना भाई सिगरे सलोर नूर सलोर नूर सलोर नूर बेचारा क्या क्या करता है यार गलील तू तो ये देखो ना ये तुम्हारा ये औरतों का पनिशमेंट है क्या कर फोन यार तू जीतता क्यों नहीं यार तुझे कोई जिताता नहीं है तू इतना पनिशमेंट करता है यार जिताता है ना अभी तुम्हारे साथ आके जीत जाता हूँ इंशाल्लाह वाह ए फुल डबल टैप को कैसे कर तुम्हारे पास सबूत नहीं है ये डबल की प्ले कर जड़गा डबल की प्ले कर कछु बने पनिशमेंट है गाइस को खेलो पनिशमेंट अनुजा तू कैसा है यार बिल्कुल पता नहीं चलता यार कैसा मतलब क्या बोलना चाहते हो आप मैं ये बोलना चाहता हूँ मेरा दिल का जो कांटा है ना वो इस तरह क्या हो गया तेरे को थप्पड़ पड़ेगा तू मेरा दोस्त है मुश्किल नहीं है थप्पड़ पड़ेगा तू और भी कांटा लाल पे चला जाएगा तू तो तुझे तो प्यार तो हो गया था ना उसके साथ किसके साथ एक ही तो थी तुम्हारी वो तो मेरे पास डेढ़ घंटे तीन चार घंटे का प्यार होता है सच्चा प्यार जो है ना वो तुझे तो सच्चा हो गया था तूने तो मुझे एक घंटा लेक्चर दिया था हाँ हो गया ना वो तो अभी भी है जिंदा है दूसरा एंडवास भी ढूंढ रहा हूँ बात कर रही है तुझसे करता है संदल नहीं यार, संदल चला गया संदल और मेरा बीच में कौन दूसरा आ गया हाँ। वो बहुत बड़ा आदमी था उसके सामने मैं नहीं जा सकता उसके सामने हाँ। मैं पत ये मीठी नहीं था ये भी नहीं था अच्छा हाँ वो चला गया नो कम सी ना स्कोर और माफ पहले पर माफ पोड़ा रूस वो लगा कौन है तुम्हारी जिंदगी में समझ गए तो कुछ दे ना तो मुंग ना कुछ दे तावे दही सारा सपोर्ट नहीं तेरे लाड़ा बशम बल जाए के बके ना सपोर्ट ना जलील शुगा ना सारा सपोर्ट ना उमड़ी अनुजा हाँ तासो दे जी नहीं सगा पोला कोई दुमरा में दला दे इंडिया ना मिल माना रहा उसको तासो पल मांस के पनिशमेंट होना खतियास्त है सही बोल दिया ना, ना मैंने बोल दिया इसके साथ गपशप लगाओ ये बहुत अच्छा लड़की है तुम लोग पनिशमेंट के पीछे लगे हुए हमें पता है हम जानते हैं तुम नहीं बोलो किसको हाला मेरा तो कसम से मेरे लोग तो इतने चुप बैठे हुए इतने लोग देख रहे डबल टैप तो करो यार गाइस मेरा डबल टैप फ्री दे दिल तो गुलान चुक न नरवली दी भले सरम दोस्त का कसान दिस्ता पर दोस्त वाला ए मासर 350 कसान नास्ती वो जमा शक्ल का तो मासम दे रहा माला ना हेयर कट कर दिया बाल काटे किसने बोलो अनुजा कैसा है तू यार तुमने तो भी आशा की यादें में छोड़ दिया किधर हो गया आशा तुम तो आशा की यादें में छोड़ दिया यार
गाइस डबल मैं टैप कितनों को छोड़ दिया, अब मैं कितना गिनूं? बहुत कुछ छोड़ दिया, बहुत लोगों को छोड़ दिया, अभी बहुत टाइम हो गया। मुश्किल है, जो जिधर भी तुम जाएगा किस कुछ अलग का पनी शकील वाली पनिशमेंट यू का खाने यार माड़ा साड़ी या तुम रखड़ थी वो लोग 20 लेवल पर 20 दगा के नाश्ते है टोल देता 20 डबल टैप सब सुबह को तक करते लेवल ही दे लेवल ऊपर से खबर ही मको लेवल ना तो 20 ये कि 23 की उस नाश्ते 23 डबल टैप देता सब को तक और तुम रखड़ ये दिल प्ले कई ये दिल प्ले के दी शकील ने जमा स्कोर कर रखे दा मा वालेकुम सलाम हाँ अनुजा वो अपना 32 डबल टैप हो गया कितना मैं बात करता तो पूरा मुझे समझ नहीं। आया तुम लोग क्या बात कर रहे हो उदेश दूसरा को देखो कितना चुप बैठा है मनन मालम दल तरह का लव चा बिस ले वो ले कुछ तो छोर लस का सान गुलु न उले जड़का दगा दे नास ते यो यो गुल रुले जड़का गुल यो यो गुल उले मारन जल्दी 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 गुलान यो यो गोलू ले 24 लेवल दे दा गा प्ले का पके गोरा खंदायरा पुरो लाले गुल प्ले कवण यो कस गोलू ले यो यो गोल गुलान जी गाइस गुलान थैंक यू पदरे जरा पनिशमेंट दे गुलान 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 पदरे जरा पनिशमेंट दे हाय वेलकम ब्रो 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 जी मां पुरे खान जी ब्रो डबल दे जड़गा डबल दे डबल की प्ली कई दरी जरा होता।